اسلامي نړۍ قرون یو سوان لري. رسول الله فرمایي چې ما د امت په داسې دلیل باندې پریښی دی چې لیلها که نهارها، د دې امت شپه داسې ده لکه ورځ. د الله جل جلاله سره د تعلق برابرولو لاره اتباع د انبیاو ده، او د انبیاو سلسله الله رب العالمین په خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پای ته ورسوله. ځکه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته ننوځي داخلیږي، اولنی پیغام یې دایي چې افش السلام، سلامتیا، امن او سوکالی عامه کوي. که د اسلام په دایره کې راشو، لکه څرنګه چې ما یا ولوستلو په دې کې الله رب العالمین فرمایي چې ای پیغمبره، موږ تاله د هغه ځوانانو قصه در اورو چې هغوی د اصحاب کهف په نوم باندې یادېدل. الله جل جلاله په ډېرو واضحو الفاظو کې د نورو حرامو شیانو چې انسان او د انساني ټولنې لپاره په زیان وي، دا چې څرنګه د ټولنې په زیان دي، او الله پاک د هغې د حراموالي په اړه باندې قاطع حکم کړی دی. الله د ځینو بندګانو صفات کړي دي، زما خصوصي بندګان یو په دې کې هغه بندګان دي چې هغه اسراف نه کوي. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. زما ښکلي خصوصي بندگان هغه دي چې کله دې مال لګی نو دې اسراف نه کوي. دې د خاورې نه پیدا کړی دی، دویم دا دی چې دې د نقشې نه پیدا کړی دی. نو علما کرام هغوی داسې وضاحت کوي چې کومو آیتونو کې د انسان د پیدایش عادي وروستي انسانان د آدم علیه السلام اولاده، الله رب العزت دوی ته فرمایلي دي چې تاسو به د خاورې نه پیدا کړی سئ. د دې هدف دا دی چې د سود د اخیستو په مقابل کې رب العالمین مالدار مسلمان باندې زکات فرض کړی دی، په دې خاطر چې دا مظلوم مسلمان، فقیر مسلمان چرته بلته احتیاج نشي، د احتیاج د لرې کولو په وجه باندې رب العالمین زکات حکم لازمي کړی دی. اسلام دې ته اجازت ورکړی، کله چې یوه جلۍ چاته ودیږي باید چې دا لک وګوري، او کله چې یو لک واده کوي باید د جلۍ کور والا او د جلۍ باید لیدلی وي. د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق راډیو ډیرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو او اورېدونکو، او د اسلامي سمپوزیم د خپرولو درنو مینهوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه حامد احمدي هرکلی کوم. درنو لیدونکو، په نننۍ خپرونه کې مو موضوع د لمانځه طریقې ته ځانګړې کړې. د یادې موضوع په تړاو به زموږ د پوښتنو ځوابونه د پوهنتون استاد عطاور رحمان راکوي. مخکې له دې چې پوښتنو ته ورشو، مولوي صاحب تاسو ته په خپرونه کې هرکلی او ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ. سلامت اوسئ مولوي صاحب. په سر کې کراشو دې ته چې د اسلام مبارک دین په چوکاټ کې لمونځ په کومو خلکو فرض دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، په اسلام کې چې کله د تکلیف مرحله شروع کیږي نو طبعا د هغې لپاره بلوغ شرط دی. هغه څوک نارینه او زنانه چې بالغ شي لمونځ پرې فرض کیږي. خو دومره دا په تربیوي لحاظ باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله ستاسو کوچنیان و کلنۍ ته ورسیږي نو تاسو هغوی ته د مانځه په اړه حکم وکړئ، او کله چې لس کلن شي او هغوی مونځ نه کوي نو بیا یې ووهئ، او د هغوی تر منځ په بستره او د پریوتلو په ځای کې جداوالی راولي. د دې اصل هدف دا دی تر څو چې دی د مانځه د احکام او د طریقې سره اشنا شي. نو کله چې دی بالغ شي او لمونځ پرې فرض شي، دی به د دغه حکم ترسره کولو ته آماده وي. بلې مولوي صاحب، د لمانځه طریقه زده کول د لمونځ کوونکو لپاره څومره ضرور ده؟ ځینې لمونځ کوونکي په ځای د دې چې عبادت ترسره کړي عادت ترسره کوي، یعنی څه ډول چې د لمانځه د ادا کول اړین دي په هغه ډول لمونځ نه ادا کوي. طریقه زده کول او بیرته همدغه زده کړه په لمانځه کې عملي کول څومره اړینه ده؟ ګورې، لکه څنګه چې لمونځ فرض دی، د اسلام په بناو کې لومړنۍ کلمه طیبه ده او دویم لمونځ دی. همدغه راز د لمونځ طریقه او کیفیت زده کول هم فرض دي، او دا په دې خاطر باندې کله چې یو څوک لمونځ وکړي خو په شرعي طریقه باندې ونه کړي،
د دې سړي مونږ د الله په دربار کې قابل قبول نه دي. الله رب العزت چې کله مونږ او تاسو ته د مانځه په اړه حکم فرمایي نو داسې فرمایي چې اقیم الصلاة مونځ ودروئ. د مانځه د درولو معنی دا ده چې د مانځه فرایض سنن مستحبات د دې رعایت ضرور دي. همدغه راز په دې بل پلو د مانځه مفسدات او مبتلات هغه څه چې مونځو سره پاسېدېږي یا ورسره مکروه کېږي یا یې د منځه وړي هغې نه باید ډډه وشي. او متاسفانه مونږ او تاسې په ټولنه کې مونځ خلک به داسې یو ترتیب کوي چې د مانځه نه ځان خلاصوي په داسې حال کې چې مونځ د دې دپاره دی چې په مانځه باندې مونږ باید ځان خلاص کړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مسجد کې ناست و چې یو سړی راغی مونځ یې وکړ. چې راغی نبی علیه السلام ته فرمایي چې زه لاړ شه ارجې فصلي فانک لم تصلي. مونځ بیا وکړه تا مونځ ونه کړ. درې ځړي سړي دا عمل تکرار کړ. بیا یې پوښتنه وکړه نبی علیه السلام چې رسول الله زه خو په طریقه پوه نه زه یوازې هم دومره پوهېږم چې دا مونځ ما څنګه وکړ. بیا نبی علیه السلام وسلام ورته د مانځه تفصیلي طریقه ښیي. په ډېرې خواشنۍ زموږ او تاسې په ټولنه کې مونږ او تاسې کله که په مساجدو کې وګورو خلک مونځ کوي خو د مانځه شرعي کیفیت چې دی هغه نه مراعت کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي صلوا کما رأیتموني اصلي. داسې مونځ کوئ لکه زه چې مونځ کوم. او یو هغه څه چې په عمومي ډول هغې ته توجه نه کیږي هغه دا ده چې مثلا خلک رکو کوي خو د رکو نه راپورته کیږي. سجده کوي خو د دوو سجدو تر منځ نه کینی. په داسې حال کې چې د ځینې امامانو د دین په نسبت باندې دا فرض عمل دی او ځینې امامان لکه احناف هغو دې ته واجب وایي. خو احناف هم دا وایي نور امامان هم دا وایي چې څوک ترکن قصدن واجب تر کوي د دې سړي مونځ نه کیږي. او صراحتا په دې باب کې حدیث راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک په رکو نه راپورته کیږي نه او ملا نه سمی د دې سړي مونځ نه کیږي. نو دا هغه څه دي چې یا فرض دي یا واجب دي. خو متاسفانه مونږ او تاسې که په خپلو جوماتونو کې وګورو مسجدګزارو ته فکر وکړو د هغوی مانځه ته پام وکړو هغوی دا نه مراعت کوي. دا هغه څه دي چې علما کرام او ټول دعوتي ادرسونه باید دې ته د مسلمانانو توجه راواړي ځکه دا هغه څه دي چې د فرایضو یا د واجباتو په کتار کې راځي. بل بل مولوي صاحب د لمانځه په تړاو مسائل د لمونځ کوونکو لپاره څومره ضروري دي چې زده کې زیاتره خلک چې کوم ځای کې د سجد صحوې سره مخامخ کیږي نه پوهیږي چې څه وکړي. ځینې وخت لا نو لمونځ کوونکي د لمانځه په فرایضو واجباتو او په دغه موضوعاتو باندې پوهیږي. څومره ضروري ده که چېرته خدای مکړه یو څوک په دې نه پوهیږي نقصان به څه وي لمونځ کیږي او که نه؟ ګورته به ګوره په د مانځه د مسایلو په تړاو باندې ځینې فرایض دي ځینې سنن دي ځینې مستحبات دي. په مانځه کې د دې ټولو شیانو رعایت ضروري دی. خو چې یو شی فرض دی د هغې علم زده کول هم فرض دي. که نو د مانځه د کولو نه مخکې د هغې طریقه زده کول پکار دي او دا د هر مسلمان مسؤلیت دی. دومره علم په هر مسلمان باندې فرض دی چې شرعي احکام په درست ډول باندې هغه ادا کړی شي. نو په یو چا چې مونځ فرض دی د مانځه د احکامو زده کړه په ده باندې فرض ده. پکار دا ده چې د خپلو علماو نه یا نور کوم لارې چارې چې هغوی هلته د هر چا امکانات د هغې تقاضا کوي. نو که یو څوک مونځ په داسې حال کې کوي چې د مانځه د احکامو نه خبر نه وي کیدای شي د ده مونځ پاسید وي یا داسې څه پکې پرېږدي چې دا فرض وي. نو چې یو څوک تحریک د فرض دی یو عمل فرض دی مثلا قرات فرض دی رکو فرض ده سجده فرض ده او دی په خپل مانځه کې دا شی رعایت نه کوي نو طبعا د دې سړي مونځ نه کیږي. نو د مانځه د کولو نه مخکې د هغې علم چې دی دا ډېر ضرور دی. امام بخاري رحمة الله علیه ترجمة الباب دي خفر ماي باب العلم قبل القول والعمل. يوتسوك يو ويناكي يا يو عملكي داغي نمخكي داغي علم برستي. بل مولي ساب زي ترى مخلق خلا چاكي نو ديرا چاكي سر المونسكي ديرا پتيزي سر المونسكي كچير تا ديو چالو خوار تويلة شي چه داغا سجدا ركو قيام قيدا دا په صحیح توګه کوه. دا کومه طریقه چې ته کوې دا غلطه ده نو بیا بده پرې لګېږي. که څه هم د لمانځه الفاظ دی د ځانه سره وایي نور څوک پرې نه پوهېږي چې صحیح لګی دی که غلط لګی دی. نو کله چې د یو چا د لمانځه ترتیب دغه ډول وي نو حتماً په لمانځه کې به هم نیمګړتیا وي. په دغسې حالت کې که چېرته یو څوک په موږ باندې اعتقاد کوي څه ډول باید حوصله ولرو د لمانځه د صحیح کېدو کوشش څه ډول وکړو هڅه څه ډول وکړو چې تر څو زمونږ لمونځ داسې لمونځ شي چې الله پاک ته د قبول وړ وګرځي. نه یوازې د مانځه د مسایلو په تړاو باندې باید زمونږ او ستاسې د ژوند په ټولو برخو کې وایي مونږ
د اصلاح دروازه خلانستی پرانستی پریزو پکار داده چه من د علم د زده کړی یو شرط داده چې د تانه سوق مشری هغه به مهلم زده کړي که ستا همزولې او که د تانه کشر وي د دنه به مزده کړي ډېرې صحابه کرام داسې دي چې هغوی د تابعینو نه روایت نقل کړي نو که یو څوک چاته د منځه د احکامو په اړه یا د دین د نورو مسایلو په اړه لارښوونه وکړي دا قابل د تقدیر دی دا د دې سره مرسته او همکاري کړې ده نه دا چې په دې باندې باید څوک غوسه شي او متاسفانه ډېر هغه څه چې د الله په احکامو کې موږ ضایع کړي هغه د منځه مسایل دي که هغه رکو ده که هغه سجده ده که هغه د منځه الفاظ دي که هغه د منځه د معنی فهم دي که هغه دا دی چې آیا زموږ د الفاظ چې کوم په خوله باندې وایو دا هغه څه چې زموږ په زړه کې دي سره موافق دي حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو څوک دوه رکعته منځ وکړي په داسې حال کې چې خپل زړه الله ته وزګار کړي معنا یې دا ده چې دا سړی د منځه الفاظ هم وي خو قلباً د دې چې د کوم الفاظ وي د زړه فکر هم په هغې کې دی دا نه چې زړه یو ځای کې دی او د منځه الفاظ وي نو دغه سړي دپاره جهت واجب دی نو دا ډېره ضرور خبره ده چې موږ باید د منځه احکام زده کړو د دې سره سره دا کوم الفاظ چې وایي د دې په معنا باندې ځان پوه کړو او قلباً خپل د زړه توجه هغه منځه طرف ته را وګرځوو او الله عز وجل داسې وبولو چې الله مونږ چې مونږ الله ګورو که مونږ یې نه ګورو الله عز وجل مونږ ګورو مولوی صاحب د لمانځه اهمیت باندې لمونځ کوونکو ته څومره اړینه ده چې ځان پوه کړي زیاتره خلک د لمانځه په اهمیت باندې نه پوهیږي کله چې د لمانځه وخت وي یو پیاله چای ورته ایښی وي وایي دا چای بیا یخیږي نو اول به دا چای وڅښو بیا به لمونځ وکړو که لمونځ یې قضا کیږي هم هغه خپل یو پیاله چای سره هغه فرض نه برابروي یعنی دې ته اهمیت ډېر ورکوي د دې تر څنګ که چېرته د جمعې د لمانځه وخت وي وایي چای یخیږي یعنی په اهمیت باندې پوه نه شو چې دغسې یو حالت څوک فکر ته راولي که چېرته په اهمیت پوه شي کیدای شي چې ډېر قیمتي شی نه شاته وګرځي او لمانځه طرف ته لاړ شي اهمیت څومره اړین دی ګورئ هر څوک د یو کار په اهمیت باندې پوه نه شي هغه کار هم په درست ډول باندې نه یې ترسره کوي که نه په اسلام کې د کلمې طیبې نه پس لمونځ دی او لمونځ داسې یو عبادت دی چې الله عز و جل د معراج په شپه باندې مستقیماً په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې فرض کړی دی او حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لمونځ من اقامها فقد اقام الدین څوک چې یو لمونځ قایموي د ټولو شرایطو سره یې ترسره کوي دې سړي ټول دین ترسره کوي څوک چې یو لمونځ ضایع کوي معنا یې دا ده چې دې سړي ټول لمونځ ضایع کوي من هدمها فقد هدم الدین یو څوک چې لمونځ نړی هغه ټول دین ونړ نو لمونځ په اسلام کې ډیر اهم شی دی کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات کېده نو هغه د لمانځه په اړه سپارښتنه وکړه الصلاه وما ملکت ایمانکم او کما قال صلی الله علیه وسلم د لمانځه لحاظ ساتئ که موږ تاسې وګورو هغه څوک چې لمونځ یې صحیح نه دی د اسلام ټول احکام هغه ورته پابند نه دی په ټولو احکامو کې نیمګړتیا ده او لومړنۍ محاسبه چې الله عز وجل د قیامت په ورځ باندې کوي هغه د لمانځه ده کله که دا سړی په لمانځه کې کامیاب راغی نو په نورو کې هم کامیاب راځي حدیث کې راځي الله عز وجل ملایکو ته فرمایي کله چې د ده په دې فرایضو کې نقصان وي چې وګورئ ده کوم تطوع یا نوافل سنن کړي دي هغه سنن ورته راواخلئ فرایضو کې ورته شمار کوي نو لمونځ چې دی د کلمې طیبې نه پس په اسلام کې لومړنی عمل دی او عمر رضی الله عنه به خپلو کارمندانو ته فرمایل چې ستاسې په ټولو چارو کې زما اهم شی چې دی دا لمونځ دی نو ته ګوره موږ او تاسې متاسفانه زموږ په ټولنه کې داسې څوک شته دی چې هغه چای لمانځه ته نه پرېږدي په داسې حال کې د صحابه کرامو په دور کې وضعیت داسې و امام قرطبي رحمة الله علیه هغه د دې آیت کریمه په تفسیر کې نقل کوي چې لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله د صحابه کرامو په دور کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې داسې صحابه کرامو چې کله به هغوی مثلا یو صحابي سره بتله وه کله چې بیا الله اکبر واورېده نو دا تله به یې غورځوله ټول به یې نه کوه بل صحابي داسې و چې هغه دنګرۍ دوکان و کله چې بیا د پلک پورته کړه چې الله اکبر به یې واورېده نو پلک به یې مخې ته نه غورځوه شاته به یې غورځوه ځکه حی الصلاه حی الفلاح څه معنی حی الصلاه معنی د لمانځه زیاته راشه حی الفلاح دا معنی د کامیابۍ زیاته راشه نو چې یو څوک دې ته جواب وایي دا کامیاب دی چې یو څوک ورته جواب نه وایي دا ناکام دی بل مولوی صاحب لمانځه نه مخکې لاغې چې مسلمانان لمانځه ته ځي
باید څه ډول امادګي او چمتووالی ورته ونیسي تر څو لمانځه ته په هغه طریقې سره لاړ شي څنګه چې د لمانځه حق دی او الله جل جلاله مسلمانانو ته حکم کوي؟ ځکه زیاتره خلک داسې وي چې هغه کم لباس چې د دوی د کار وي مختلف برخې والا مسلکونو والا خیمه د خپل کار په جامو کې هم لمانځه ته ځي، ځینې داسې وي چې هغه لباس داسې لباس نه وي چې الله جل جلاله ته پکې یو سړی ودرېږي، یعنی ادبن هغه نه جابه چې باید سړی پکې لمونځ وکړي. څه ډول چمتووالی او څه ډول لباس باید موجود وي د لمانځه لپاره؟ ګورې، تر ټولو لومړی موضوع دا ده چې کله چې موږ غواړو لمانځه ته لاړ شو، په کار دا دی خپل کور کې اودس وکړو. او دا ځکه د دې یو حکمت دا دی چې کله چې د لمانځه په نیت باندې موږ د کور نه روانېږو، هغه موږ د لمانځه په حکم کې. نو علما هغوی دا فرمایي چې بې ځایه کلمات، بې ځایه حرکات نامناسبه دا باید ونه شي، ځکه یو څوک چې د لمانځه په نیت باندې روان شو، دې د لمانځه په حکم کې دی. او د دې سره سره د دې په فضیلت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هر څوک مسجد ته د لمانځه د ادا کولو دپاره یو قدم اخلي، په دې یو قدم الله ته یو درجه جګوي، ګناه ورته معاف کوي. دا د دې سبب دی، دا اوچت مقام دی په اسلام کې. نو بله امادګي دا ده چې په کار دا ده مثلا جمع کېږي په یو نیمه بجه، په کار دا ده موږ او تاسې جومات ته یو بجه لاړ شو، تر څو چې هلته ذهنا موږ د لمانځه ادا کولو ته اماده یو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو مبارک حدیث کې فرمایي، وایي ډېر کله ته یو قوم داسې دی چې هغوی د اول صف نه رسته کېږي، رسته کېږي تر څو چې الله عز و جل دوی په جهنم په اور کې وغورځي الحاظب الله. نو ښه دا ده چې مخکې دې نه چې د لمانځه ټیم را ورسېږي، من حیث مسلمان، من حیث دا چې موږ او تاسې د الله بندګان یو، په کار دا سړی په مسجد کې موجود وي. نو د دې یو ګټه دا ده چې کله بیا د لمانځه ته ودرېږي، ذهنن دې لمانځه ته اماده یي. اما که موږ په داسې حال کې لږ شو چې هلته لمانځه ته یو 15 منټه پاتې تحیت المسجد فاتح کی د دین او راخه چې په اول صف چې کوم فضیلت دی هغه د موږ نه ضایع کیږي او ذهن هم سړی ماته نه کوي. څوک تر څومره څوک مخکې لاړ شي هغه نو کولی شي چې د الله په فضل باندې د ذهن او د ده بدن ټول د لمانځه ادا کولو ته اماده وي. نو دا ډېر ضرور مسایل دي مخکې د دې نه چې یو موږ لمونځ ادا کړو، په کار ده د امادګي ورته ولرو. بلې، مولوي صاحب، ځینې خلک چې لمانځه ته ځي په داسې یو حالت کې ځان ورسوي چې امام په رکوع کې وي، یعنې هغه رکعت ونیسي، تکبیر ته ځان نه رسوي. څومره ضروري ده چې باید سړی تکبیر ته ځان ورسوي او د تکبیر هغه فضیلت څه دی چې لمونځ کوونکی تکبیر ونیسي او په تکبیر سره لمونځ ادا کړي؟ ګوره، په اسلام کې دا ډېر اوچت مقام لري. الله رب العزت فرمایي سابقوا الى مغفره من ربكم. هلته مفسرین یو معنی دا کوي د مغفرت نه مراد تکبیر اولا دی. او د اسلام علما دا وایي هغه څوک چې د تکبیر اولا اهتمام نه کوي د دینه لاس ووینځه. او حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د لمانځه تکبیر اولا دا د دنیا او د دنیا د مافیها نه غوره دی. دنیا او په دنیا کې چې کوم څه دي د دینه یوازې دا لومړی تکبیر تحریمه دا غوره دی. نو من حیث مسلمان دا خو ډېره ضرور خبره ده، د جماعت لمونځ ډېر ضرور دی او په هغه کې باید تکبیر اولا هم ډېر ضرور دی. نو من حیث مسلمان زمونږ او د تاسو ټول دا مسؤلیت دی چې په کار دا د دې اهتمام په مولوي صاحب د ځان ته لمونځ کولو په نسبت په جمع سره لمونځ ادا کول د فضیلت له پلوه څومره اهمیت لري؟ ګوره، د دې په رابطه دوه ډوله حدیث راځي. یو خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه مونځ چې په جومات کې کېږي نسبت هغه مانځه ته چې په کور یا بل ځای کې کېږي 20 درجې تفاوت لري، او په ځینې روایتو کې 25 درجات دي. بیا علما دا تشریح ده، داسې راځي چې ګوره څوک مانځه ته راځي نو هر قدم اخلي کنه، په دې هر قدم الله عز و جل د نیکي ورکوي، ګناه یې معاف کوي او درجات یې پورته کوي. دا خو ګوره د فضیلت مقام دی. نور په جمع سره لمونځ کول ځینې علما دا وایي چې دا فرض عین دي، ځینې علما دا وایي چې دا سنت موکد دي یا واجب دي. نو ځینې علما دې ترجیح ورکوي چې دا فرض عین دي، او ځینې بیا دا وایي چې دا سنت موکد دي. خو د عبدالله بن مسعود رضی الله روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو شمیر سنت موږ ته پرېښې دي چې په هغې کې یو د جماعت لمونځ دی. که چېرې موږ دغه سنت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پرېږدو نو موږ به ګمراه شو. یو په هغې کې د جمع لمونځ دی،
نو د جمع المز کې علما او ته ار ډول تعبیر کړي دا ډیره ضرور مسله ده. بله مولوی صاحب په المانځ کې ځینې وخت کې مقتدین کله چې قرأت وی سورة فاتحة الولي زيني وخي سورة فاتحة زيني مقتدان نوي داس يو دول اختلافهم اشتده بده كي ده زينو خلق ترمنز سه ضرور دي كلا چه امام قرآت شروع كي مقتدی تسك اول پاکار دي ده هم سورة فاتحة ورسر اول ولي كنا ده امام لستل ده مقتدی لپاره کفایت كي ګورېسمه کوستاسي د کامیابی سر او راس په دې کې دی چې فروعي مسایل سره هغه ډول تعامل ولرو کوم چې صحابه کرامو تابعینو او تبع تابعینو لرو درې دي چې هغه زموږ د دین مشران دي هغه زموږ سلف دي. کله چې یو مقتدی په امام پسې ولاړ وي ځینې روایت داسې راغلی چې باید په امام فاتحه ولولي، ځینې روایت داسې راغلی چې باید وینه ولولي، ځکه د امام قرات چې دی ده ته کافي دی. به د اسلام علما صحابه کرام تابعین ائمه مجتهدین ځینې دې ته ترجیح ورکوي چې په کار ده مقتدی په امام پسې سورۃ فاتحه ولولي، ځینې بیا دې ته ترجیح ورکوي چې په کار ده چې فاتحه ونه ولولي چپ پاتې شي. نو ما د دې څه معنی لري؟ د دې اختلاف چوکاټ دا دی چې څوک وایي چې فاتحه ولوله هغه وایي چې دې کې ثواب ډېر دی، څوک چې وایي چې فاتحه مه ولوله هغه وایي دې کې ثواب ډېر دی. دا اختلاف د سیندې کې پاتې هاري ونه لوستله مونږ دی ونه شو نه دغه کچا نه دی. آیا به خام خالولي دا دی اولاو د عدمي اولا اختلاف دی. بله مولوی صاحب بیا مکمل منځونه چې جهران نه وي هغه هم عین شکل دی کنه؟ هو ځینې علما بیا په دې نظر دي هغه وایي چې راجح قول دا دی چې جهري منځ کې غوږ ونیسه، ځکه هلته تلاوت لوستل کېږي، قرآن کریم لوستل کېږي، هغې ته غوږ ونیسه. او کوم چې سري مونځ دی هلته بیا ته خپله وروسته پسې تلاوت وکړه. هغوی استدلال په دې کوي تر څو چې په ټولو احادیثو باندې عمل راشي، هغه حدیث چې هغوی دا حکم کوي چې امام پسې سورة فاتحة ولوله او هغه حدیث چې هغوی میل وله، نو د دې دواړو د جمعې ترتیب دا دی چې کوم جهري مونځ دی هلته غوږ ونیسه او چې کوم سري مونځ دی هلته بیا ته فاتحة پسې ولوله. بله مولوی صاحب ځینې خلک په دې فکر دي کله چې د یو چا نه امام پسې مونځ کوي او لمونځ ته نه لاړ، یو رکعت ته نه لاړ، بیا د چې ودرېږي دا د څه نه وایي هماغومره انتظار دې وکړي چې څومره امام قرات کړی وي د هغې نه بعد دې بیا رکات وکړي. دغه څه د لمانځه په طریقه کې موږ ته ښودل شوي دي او که نه یعنې په کار دی چې باید خپله هغه رکات ډک وکړو قرات پکې وکړو؟ نه څوک چې داسې خبره کوي په کار ده دغه معلومات صحیح شي باید پوښتنه وکړي، داسې خو نشته دی چې ته باسې شر ولاړې. نه چې تا ته رکات پوز شو سورة فاتحه به مې سورت به مې نور اسکار به مې. بله بله مولوی صاحب په لمانځه کې د قرأت اوږدول پکار دي که لنډ قرأت کول؟ زیاتره ځایونو کې امامان داسې وي چې ډېر اوږده قرأتونه کوي که څه هم په هغې پسې سپین ګیري مشران ولاړ وي، تکلیفونه لري، مشکلات لري، د ودرېدو طاقت نه لري، څه ډول جمع په کار ده په لمانځه کې چې امامان ورته باید توجه وکړي؟ د الهي احکامو د پلي کولو دپاره ښه نمونه چې ده هغه نبي کریم صلی الله علیه وسلم پخپله تطبیق کړي او هغې پسې وروسته بیا صحابه کرامو تطبیق کړي. صحابي دی جلیل القدر معاذ رضی الله عنه هغه یو صحابي په اړه شکایت وکړ چې رسول الله دی چې دی ډېر اوږده سورتونه وایي او موږ د دې تاب نه لرو. نو نبي صلی الله علیه وسلم زخت زیات غصه شو او ورته وفرمیل چې افتان انت یا معاذ، ای معاذ ته خلک په فتنه کې اچي، څوک چې چا ته امامت کوي په کار ده د هغې قرات ډېر اوږد نه وي، ځکه د پسې وروسته په مقتدینو کې سپین ګیري بوډاګان معذوره او داسې خلک چې هغه اړمن او یو کار لري دا ټول پسې ولاړ دي، نو په کار داده چې د دې ټولو خیال وساتي. نو زموږ متاسفانه په مانځه کې یا افراط یا تفرید په دغه اړه شته دی، په کار داده چې دی څنګه چې په حدیثو کې راغلي د هغې اصلاح وشي، نبي کریم صلی الله علیه وسلم د هغې کاملا د هغې منځه ته رجوع وشي چې د څه رقم قرات سره دی. نو زموږ په دین کې په مجموع کې موضوع داده چې توسط او اعتدال غوره لار ده.
نو که یو څوک چا امام وي امامتی کوي په کار ده هغه قرات مختصر ووایي، اما که یو څوک ځان ته لمونځ کوي هغه په کار ده چې بیا اوږد قرات ووایي، ځکه دا د شخصي خپل هغه دی باید زیات عبادت وکړي. اما که بل چا ته امامت ورکوي نو په کار ده چې د معذورو سپینګیرو او د نورو اړمنو خلکو خیال وساتي. بل مولوي صاحب، د لمانځه پر مهال په مخ کې سوتره ایښودل څومره ضرور دي؟ او یو بله پوښتنه به ورسره یو، ځکه ما زیاتره خلک کله چې په لمانځه کې یو څوک لمونځ کوي په مخ کې تیریږي، پاملرنه نه کوي چې یو څوک لمونځ کوي دا دې په مخ کې تیرېدل ښه دي که ښه نه دي، د دې نه ځان ساتل څومره ضرور دي؟ او هغه کسان چې لمونځ کوي اړینه ده ورته؟ او بله دا چې که سوتره نه وي د لمانځه د ځای د انتخاب لپاره باید څه ډول فکر وکړي؟ ځینې خلک بیا په مسجد کې چې په هر ځای کې ودرېدل داسې فکر نه کوي چې یاره یا دا لاره ده یا به څوک تیریږي، داسې یو فکر هم نه لري ځینې خلک. څومره اړینه ده؟ ګورې حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابوسعید خدري رضی الله عنه روایت دی، هغه فرمایي: اذا صلى احدكم فليصلي الى ستره وليدن منها ولا يدع احدا يمر بين يديه. کله چې ستاسو نه یو کس مونځ کوي نو په کار داره چې دې سوترې ته منځو کې، او سوترې ته باید نږدې ودري، او په کار داره چې د سوترې خپل مابین کې څوک تیریږي دا پرې نه کړي. نو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل ځای کې هم فرمایي چې لیستتر احدکم فی صلاته ولو بسهم، ولو که یو غشی هم وي په کار داره چې دا سړی د هغې نه سوتره جوړه کړي او مونځ ورته وکړي. دا که د سفر حالت دی او که د حاضر حالت دی، دا که فرض دی او که په نفلو کې دی، دې ټولو کې دا روایت شته دی نبی علیه الصلاة والسلام سنت دی. او د دې کې ګټه دا ده چې یو چا مخې ته سوتره پرته ده نو د ده نظر د دې نه ورهخوا نه تېرېږي. طبعا چې یو سړی په مانځه باندې ولاړ دی او نظر یې بېلابېل ځینو ته دې نظر کوي، د دې توجه خرابېږي. او بله دا ده چې دا د ده فکر چې دی هم راغونډېږي. بله ګټه یې دا ده که د ده مخې ته څوک تېرېږي نو دا د تېرېدونکي معنی دی، که په کار داره چې دی او د سوتری ترمن څوک پرې نه کړي، د هغې نه وراخوا که بیا څوک تېرېږي هغه ته بیا حرج نشته دی. اما که د سوتری نه غیر یو څوک د چا مخې ته تېرېږي، حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه څوک چې د چا مخې ته په مانځه په حالت کې تېرېږي که دی پوهېدلی چې ده باندې څومره ګناه راځي نو دی به څلوېښت ولاړ وي. نو څلوېښت ځینې وایي څه معنی یعنې څلوېښت کاله، ځینې علما داسې وایي څلوېښت ورځې. نو معنی یې دا ده چې دا زخته زیاته ګناه ده، یو څوک په مانځه ولاړ دی او ته د هغې مخې ته تېرېږي، نو د دې دپاره چې د دغې مشکل مخنیوی شوي په کار داره چې سړی سوترې ته منځو کړي. اما د سوترې تکلیفي حکم څه شی دی؟ نو طبعا دې کې بیا د علماو بېلابېل نظریات دي. دغه حدیث چې دی نبی علیه السلام فرمایي چې تاسې سوترې ته منځو کړئ، دې کې امر راغلی دی. نو احناف یې په اړه دا نظر لري، هغوی دا وایي چې سوترې ته منځ کول چې دی مستحب عمل دی. علامه ابن عابدین رحمه الله هغه فرمایي چې په منیه کې په دې باندې تصریح راغلی ده چې څوک سوتره پرېږدي دا مکروه عمل دی. البته وایي دا کراهت تنزیهي دی، او دا ځکه چې د فضل ابن عباس رضی الله عنه روایت دی، دی فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته راغی په داسې حال کې چې موږ په یو دشته کې لمونځ هم کوو، و نبی علیه الصلاة والسلام په دشته کې موږ ته لمونځ کوو په داسې حال کې چې مخې ته سوتره نه وه. نو دا دلیل دی په دې باندې چې دا امر چې په کوم حدیث کې راغلی دی چې دې تاسې سوتره ونیسئ دا د وجوب دپاره نه دی، بلکې دا د استحباب دپاره دی. که د وجود دپاره وي خو خامخا نبی علیه السلام خپله سوتره ودروله، نو بدون د سوترې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم لمونځ کړی دی. د دې نه ورهخوا بیا احناف او ځینې نور علما هغوی دا هم وایي کله که دی پوهېږي چې زما مخې ته څوک نه تېرېږي نو بیا ضرور نه دی چې دی سوتره کېږي، اما کله که دا خطر وي چې څوک به راشي زما مخې ته تېرېږي نو بیا په کار داره چې سوتره کېږي. اما د احناف نه ماسیوا نور علما امام مالک رحمة الله علیه فرمایي هغه وایي چې مطلقا هغه په سوتره باندې امر کوي، که څوک تېرېږي او که نه تېرېږي او که په هر حالت کې. او شوافی چې دي هغوی دا وایي چې سوتره ودرول سنت طریقه ده، هېڅ قید هغوی سره نه لګوي. اما حنابله چې دي هغوی دا وایي چې سوتره د امام او د منفرد دواړو دپاره سنت دی، ولو که په داسې حالت کې وي چې دی د دې نه نه هېرېږي چې څوک زما مخې ته نه تېرېږي خو هم سوتره باید کېږي. خو دا سنت عمل دی، فریضه نه ده، یعنی فرض نه دی. او د امام سوتره د مقتدي لپاره کافي ده؟ د امام سوتره مقتدي چې امام سوتره کېږي بیا هغه مفتدي ته هم کافي. بله مولوي صاحب، د لمانځه په معنا او مفهوم باندې ځان پوهول د لمونځ کوونکي لپاره څومره ضروري ده؟
قولي الله رب العزة فرمي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون تاسي منزلت من زديكي كي بتاسي حالك تاسي نشياست ترسو كي تاسي بوشي كي تاسي تسويه يعني دخي آيات كريمي دي ألفاظ دو عمومنا علماء كرام دا استدلال كي جد منزل بمعنى بنزان بوهول برستي قولي منك تاسي كي دي منزل بأعلى نصوص بقولو نو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې منز الله سره جرګه ده خانو چې وسړې په خبره نه پوي تاسو الله سره جرګه کی مون چې دې د الله عز وجل نه غوښتنه ده دعا ده سورۃ فاتحه کې موږ تاسو ګورو دعا ده يهدينا الصراط المستقيم منز الله عز وجل حمد او ثنا ده نو ته په څه باندې الله حمد او ثنا وي نو د منز د معنا زده کړه د ډیره ضروری ده او همدا وجه ده چې موږ منز کې خوشو خوشو نشته ځکه موږ معنا باندې نه پويو اکثریت خلک داسې دي چې هغه منز ته معنا ته توجه نه کوي یعنی پويږي او کپويږي دسی ترتیب باندې په خلا راو بده مینه وچه مانا تا متوجی بلی دیر ازیت مانانا دی پو هنتون استاد اتا و رحمان چه دی المنزه دی طریقه پا تڑاو مو زمک دی پختون زوابون را کول زاکم الله خیلی دی شرق گلوبل تلویزیون او شرق رادیو دی رو درنو او زده ترانک دی لیدون کو و ریدون کو داو زمک دی نن وزی دی اسلامی سمپوزیم خبرونا تر بیا چې د یوې بلې خپرونې په وړاندې کولو سره زه حامد احمدي ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم پر هغې مو د کایناتو پر ستر واکدار سپارو الله مو مل شه د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ